منی کونا بیمار میخه می په خر سکړه نو پدی خلکو به خدای سو ورای بی چپو د وجه په ملک کې ډیر هنګامي حالات جوړ شوی دي. ډیر خلک بې کوره او بې اثری شو. د چا ګاډي اوبو یو سل، نو د چا څاروي اوبو یو سل، او د چا ثابت کورونه، دکانونه او د روزګار سامانونه اوبو یوړل. د موسمیاتو ادارو مطابق د سیلاب د راتلو وجه د سمندر د اوبو لیول زیاتېدل رپورټ کړی دی، کوم چې د موجوده بارانونو او د وورو ډیری شنیدلو د وجې زیات شوي دي. موسمیاتو ادارې او مقامي انتظامیې مزید د سیلاب راتلو حدشه هم ظاهره کړې، او دا یې ویلي دي چې راتلونکي وخت کې به د دې چپو شدت نور هم سیوا کېږي. د ډېر هنګامي صورتحال د وجې حکومت د دې بې اثري خلکو مدد لپاره مقامي خلکو نه د امداد اپیل وکړو. د دې نه علاوه د ملک سیاسي پارټو هم خپل منځ کې د زده د خلکو د امداد لپاره ځای په ځای ستارونه لګولي دي، او دا دعوه کوي چې مونږ د عوامو د امداد لپاره راوتي یو او شپه ورځ لګیا یو. مزید اپډیټ لپاره مونږ سره اوسئ، د یو بریک نه پس واپس راځو. ودریګه چې یو سلپی در سره وکم تالا بیلا تالا کم خلق دیار ملګرو خګورلو امداد وروړې د سیلاب ځپلو امدادو کې ستاسو امداد سره د ډېرو خلکو زندګۍ بدلېدی شي. امداد راوړی، امداد کپړې وي که بوټان وي او که د خوراک څیزونه وي، او یا نغدې هم ورکولی شي. الله ته ودرېږه. او نو تا خو تورابانو تی دغلته څه کوي؟ اوس دې د خیرات مار بچی ته وګوره چې دیوانو ته ولاړ دی، دې بچړ ته د سړیتوب کار ونه کي. ودرېږه چې ورشم. خیر تو ربانا دلته څه کې چې ولاړې؟ دا ګورې نه تور چنګه، د خلکو خدمت ته ولاړم، امداد راټولوم سیلاب زدګانو له. دا څه شي امداد؟ ولې دا خلک ړانده دي؟ څه کونه په خپله امداد نشي ورکولی چې تا د ځان نه خدایي خدمتګار جوړ کړی دی؟ ما ته ډېره ښه پته ده چې ستاسو امداد څنګه یې ټول دغه وانو له راوتې یې. چپ شه تور چنګړه، اوس موږ لرې د کیلتې مو وخه، خو زه چېرته رک شه. ما ته خو بس خپله حق حلاله جاړه ملاوېږي، مونږ والی نه کوو. اوس خو دوی د عوامو خدمت ته ولاړ یم، اوس وی دیاڼي کوم. بس د هر چا خپله خوښه ده توریا، زمونږ هم کار روزګار نشته، بس خامخا به دا شی کوونو. خو زما منې نو تم راځه ظالمه، 1500 روپۍ دیاڼي ده او کور ته به راشه نوم چلی. رکشه مړه، زما تبه دي شي په دې کارونو، او ته لا ماته وی راشه، تا سره به زه پوه شم. ما سره بیا رابطه ونه کې کوا چې سم کې.
خر پالو خبر اورا هاشم شتو وایا سدی سکار روزگار دشتا کنا دغه شان ټټو ګرځي نش تیار بے خرچایم کار روزگار خو می چت پستر کومون لیدو بس سبچا دا خدا سو بیکار پرزی اور اعظم سر ودری کنا د خلکو خدمت بم کې او پیسې بم درته ملاویږي خدا څنګه شمشتو دا کم دی کی مړه خو بس د دنیا خلک راوتی دی دا عوامو خدمت کوي لګیا دی ثوابونه اوم ګټي او بلا مال مو چلو بس تم راضا تش چغه واخا او پیندل نه سو روپې دی اړي به ماخه مخنه دا سو یار گپ ملگوا کم دے مابودا کنا بس سار لب در پس راشم خرپانو زان رڈی کا چے بودے زم امداد روڑے ملگرو دا سیلاب دپلو مددو کے دا اللہ پلار کے مال ورکے دا استاسو دا آخرت گٹا دا امداد روڑے امداد اسے پزول مت تیرے گئے رونو سنا سور چوے ملگرو دا سیلاب دپلو امدادو کے خدای دے خیر کئی چا دا پلار میں پدیلا رتیر نشی کنی سرمن مرانو باسی سیلتناک شانتے دی اسے نا پدیلا رتیرے گی امداد روڑے امداد دا سیلاب دپلو امدادو کے اڈک ماخام شو بس دانیم سامان تا کورتا یوسا او نیم بزا یوسم سیلاب زپلی بخپل کار کئی آشم شتو سنگ چل دے ماخام شو زما دیالی روبا تشابا چیزم خدر کوم خرپانو خسار لبرازی کنا راز بس دا یو میاش دا چیزان پکی پورکی منا آو ولی نا بیغمشا او زما دیالی روبا سا او ورسار چنگی عمرا کا اون دا واخ لخرپانو بیبی دا واخل وینا تا ستی خر پاڑو ستی روڑل بیبی دی که دا خوراک بلا سامان دی بس کار را تا ملو شو دیاری می واغستا ما وی چی کور تا پکی سویسم تا سوی خر پاڑو دا سنگ کار دی چی سو کم تی خبر نشو او بیا در تا دیاری ملو شو سکار دی شو روکو بس بیبی یو انجیو که را تا کار ملو شو دیر آسان کار دی دیر تا رکی با پکی کوما خر پاڑو تا روغ مو آیا ریشا ریشا ہوا آیا سکار دی چستا پشان بی کار پرزو پکی تا رکی کئی بی بی ریشا در تا ویما تا تماشا کوا سیرم اس را لکم ری تا روٹے روڑا سخو گی شوی ما خزی خزی یا خزی چرتی څنګه چل دی خزی هغه خرپاړو دوی دی څه شو هغه بره کمره کې دی او دا ډبې د څه شي دی دا چا راوړی دی اسلمیا دا خرپاړو کور ته راشن راوړی دی وای ما ته کار میلو شو او تیارې مې واغستا نو کور ته مې د خوراک سامان راوړو دا څه وی خزی نو تا ته تپوسو نکو چې د څه شي کار دا ډبې خو ما چرته لیدلې دی دی کم دی کار کوي ما ته نوره پته نشته اسلمیا خو اوس هغه پسې مین خلا اوس تا د ستړې ستومانه راغې هلو آشم شتو گوره سار لما پس راشا اسی نزا ما ڈیوٹی بل چالا ورکی حسایی دا خرپانو بیغم شا سار وقتی با در پس درشم چه دی خرپانو با پیاسا تلاسا چولی زما خو پا دا شک دی زنن دا پس زم چه دی کم خوازی بچی شپاڑا تم گیر کی اولا امداد روڑے ملگرو تسیلاب دپلو امدادو کے آسے متیرے گے تشپاڑو سنا سور چوے تش متیرے گے دا اللہ پلار کے خیرات زکاة ور کے ستاسو لگ امداد سرا تسیلاب دپلو ڈیر مدد کی گی Thank you.
خبر سدی یار پدې کار خدما دا نور خلق بدی شي صبر وکا دی به کور ته راځی کنه تل زدا خپل لاس ماتوم اوس ورته سنه شم ویلې دا خلک به وی چې دا تماشا جوړ کړی دا د ګور برستا راشه کنه د دوی د نوې کارنامه وره د ځان نه خدایي خدمتګار جوړ کړی دی سیلاب ځپل له خیراتونه راټولوي او دا بیګای چې راشن روړی و دا هم د غریبانانو راشن و تاسو اسلامیه په ته زما هم شک و تا نالایقه کور کې تپوس نه کوي خو بس چې سیزله غواړي هغه کوي دا ټول زه ډېر ښه پېژنم دا خپلې دیاړۍ ته ناستي پیشو د خدای دپاره منګک نه رانیسي او دې خرپاړو له خو زه خرچه ورکوم نو بیا دې ولې دا شرمول کوي بس اسلامیه څه ورته مه وایه زه به یې پوهېږم نه ته مه پوهوه زه یې په خپله طریقه پوهوم دې درله زه سم دمبمه دې به اوس کله کور ته راځي ده ته زه اوس چل خیمه دا خلک به څه وایي چې ده له پلار خرچه نه ورکوي هلو خرپاړو زویه کور ته چې راځې نو په شاته دیوال را وړه په ور مه راځه پلار درته لکه سور مرچکې ناست دی تې لیدلې بهر ښه داسه وی مورې او که نه غلی شان راشه بیا ښه او سیده کمرې ته وخیجه یا سړیا سکه چې بهر ناسي راز کنه دننه بس کا ما پکا نه ما کول نشتا دل زدا خپل لاس ماتومه دې زمانه تاسو نه کې یو خطای یا لکه تشپانو دا سیلابی امداد تاسو رسل پاله ایخی دی دا بلا خلق چل تا بی اصلی ناستی دی بس کئی ولی سا چل لی مشرا خو میلاو بشی در تا کنا لکسا برو که سامان دیر کم دی دا طولو نرسی تا داشتا خو تقسیم که کنا خلق با پی گزالو کی خیل دی ما خو چل تا تاسو پا تقسیمو نلی دی کو نشای کولی نو ما تا پلک دی چی دی پخ پلو کم زروک شا پودری تا تا پتا نیشتا چی زده کمی پاتی سانی هم جیل تا با دیوا چوم خلق دا خبل شوا سبالو که تا تا زویم چی تا دا کمی پاتی نی زل آزم زروک شا پودری چی سکولی شو کا واخلص تاسو ینام لیو دیر خال لیو دیر مهربانی